بسم الله الرحمن الرحیم د سلام پوره اندی کول سره هیلمند يم چې تاسو ټول روغ و او جوړ اوسه ګرانو زده کونکو او خو ورځ مو پېل کړی بی ګرانو زده کونکو ډیره خوشاله يم چې بیا هم تاسو په چوپاډ کې يم زه حنیفان ورستاني 600 د کیمیا مضمون استاد يم څنګه چې تاسو تخته په سر کې ګوري نن مونږ نه هم ټولګي پېلو ګرانو زده کونکو د کتاب مونږ نه پېلو چپلمړی لپاره چې او اوللنی موضوع چې مونږ واړو دغه په اړه بحث وکړو هغه د پلمړی څپار کې د اوزوي مرکبونو تعریف ګرانو زکون کو مخکې لدی چې د اوزوي مرکبونو په اړه وایم یو څه چې غواړم تاسو ته وایم امدا یعنی لمړی لپاره چې ګرانو زکون کو د دې لپاره چې نه هم ټولګي چې کیمیا مضمون ده او په کیمیا کې چې په څو برخو وشل شوی ده نه هم ټولګي چې مونږ پیلو ګرانو زکون کو دا یو اوزوي کیمیا ده دیتمو اوزوی کیمیا وای نو د دې لپاره چې په سماتو غځد شي ویډیوګانې په منظمه توګه تعقیب کیږي رانوز داونکو او کله چې تاسو غواړئ د کیمیا مضمون أما غ درسونه وګورئ نو هټمن خپل ځان سره قلم او کتابچه ولري او هغه څه چې تخته په سر کې لیکم یا اضافه معلومات چې زوایم هغه ټو نوت کړي ګرانوز داونکو راځي چې پایلوکو مخکې لدی چې د مرکبونه پاړو وی او اول د عضوي کیمیا پاړو وی چې عضوي کیمیا خپل څه د ګرانوس دکون کو خ خپل کتابونه خلاص کې اولنی موضوع لمړی څپار کې او اغه موضوع چې مونږ وړو وی هغه د عضوي کیمیا نو تخته په سر کې لیکم تاسو هم ګرانوس دکون کو قلم او کتاب چولري او زه چې تاریخ په تخته په سالی کم تاسو هم واخلی زه چې تاسو په کتاب کې د اوزوي کیمیا تعریف نه دي کول شه وی یا وازه د مرکبونه پاړه ویلې نو راځي چې پایلو کو اولنې موضوع اوزوي کیمیا نو په نوهم ټولګي کې کی همغه کیمیا چې مونږ وایو دا یو اوزوي کیم. کیمیا ده ته مونږ اوزوي کیمیا وایو ګرنوسا کوم کو تاسو ته تا یو نوې تجربه ده په ووم او اتم کې مونږ کیمیا وو ویل هغاو ځې کیمیا نه او پنه هم کې مونږ ځې کیمیا وایو نو اولنې موضوع او ځې کیمیا ځې کیمیا هرہ علم دی چ د हाइड्रोकार्बन او د های드로 کاربن د مشتقاتونه بحث کوي بحث کوي خاګرانو زده کوونکو عضوی کیمیا څه ته وایي؟ عضوی کیمیا هغه علم دی. عضوی کیمیا هغه علم دی چې د هائیډروکاربون او د هائیډروکاربون د مشتقاتو نه څه کوي بحث کوي بیا مونږ وای چې هائیډروکاربون څه ده. یا هم یو بل تعریف کړو وایم ګرانو زده کوونکو عضوی کیمیا هغه علم دی چې د کاربون د مرکباتونو بحث کوي د څه شي د کاربون د مرکباتونو بحث کوي او زو ویکیم یا هغه علم دی چې د کاربون ترکیباتو یا مرکباتونو بحث کوي بحث کوي خا ګرانوز د کاونکو دا اوزووي کیمیا تعریف چې مونږ وایل او سره چې د مرکبونه پاړه وایو ګرانوز د کاونکو په اوزووي کیمیا کې یاني مونږ دلته څنګه چې تعریف کویل چې د کاربون یاني اماغه اساسي انصر چې مونږ په اوزووي کیمیا کې وایو هغه څه ده هغه کاربون ده او بل مونږ ګرانوز د کاونکو دلته هائیډرو کاربون مونږ وایل ډیلټا هایډروکاربون نو د دې انسی 19 لکم یا تاسو ته تا وایم چې دا د څو کلیمینه اخیستل شوي هایډرو کاربون ګرانو زکاون کو دا د دوه بار خونه جوړ شوي دا یا د دوه کلیمونه اخیستل شوي یا چې دا هایډرو دا اوبل کاربون هایډرو د هایډروجن په مانا ده او کاربون د کاربون یعنی د دواړه کلمو د دوا کلمین اخیستل شوی یو هائیډرو چې هائیډروجن توئی او کاربون هغه کاربون توئی نو د همدې زاینمو پوی ګوګرانز د قانون کو چې اوزوی مرکبونه هغه مرکبونه دي چې په اول کې کاربون هائیډروجن او د مشتقات چې مونږ وایل اکسیجن نایټروجن او د هالوجنونه جوړ شوی یعنی څنګه چې تاسو په کتاب کې هم ګوري اوزوی مرکبونه هغه مواد دي څلکل چې وي دا هغه مواد دي چې د کاربون، هائیډروجن، اکسیجن او نور عنصرونو لروونکی دي. یعنی پدې کې اولنۍ اساسي عنصر کوم ده؟ کاربون ده. بیا د کاربون نه بعد هائیډروجن ده. اول کاربون بیا هائیډروجن بیا د هغه نه بعد اکسیجن ده او نور عنصرونو له هالوجن. هالوجن چې تاسو پوهیږئ کوم گروپ ته موږ هالوجن گروپ وایو او کوم گروپ ته چې په هغه کې کوم کوم عناصر دي؟ کلوریندا بورومیندا ایودین یعنی د هالوجنونه بحث کوي بلگرانوزکاون کو د دې تاریخچا پاړه مونږ وایو چې څر رقم یعنی د اوزوي کیمیا پیداشو یا د دې استلحد کوم ځای نه پیدا شو گرانو زکاون کو د اوزوي کیمیا استلا په لومړی پڑھاونه کې یعنی چې امدا په هان غوختر د دې پاړه باسو کی یعنی په پرا، لومړی پړاونو کې دا یو عقیده موجوده وو په هاندا څه فکر کول چې دا اوزوی کیمیا چې دا, دا سوا... یو وازه د ژوندۍ اټسامو په بڼه یعنی یا دا جوړی کی یا توليدي کی چې په اټل 300 ووم کال کې په اټل 300 په دلتاولیکم اټل 301 میلادي کال کې یو سويډنی په د برزیل سپنو یعنی دا هم دا تاکید دا یعنی تایی توک چې اوزي مرکبونه د ژوندۍ اجسامو په بڼه دا, دا تولیديږي بیا وایي چې دا په د قوې حیاتی د څه شي د قوې حیاتی یا هم د حیاتی قوې په مرسته جوړیږي چې اندیتا وایټل فورس وای یو زلی بیا وایم ګران اوسه کون کو په 1301 میلادي کال کې یو سویدنی عالم یا په د برزیلوس پنوم یعنی دا و معنی لچې دا عضوي مرکبات چې دا د ژوند دي اټسامو نه جوړيږي بیا وایي چې هغوی د حیاتی قوی په مرسته دا جوړيږي چې ماغه حیاتی قوی ته وایټل فورس وایي یعنی اماغد اول نه تربرزیلیوسه پوري د عقیده موجوده و چې یوازې د ژوند دي اټسامو په بڼه دا توليديږي بیا په اتل ساو اټویشتم کال کې په اتل ساو اټویشتم کال کې ا تلاسو ا تویشټو میلادي کال کې یو بل په یا عالم د جرمني د جرمنینه بیا د دې عالم نوم وو وهلار دا اول ځل د یو غیر عضوی مرکب نه عضوی مرکب څنګه جوړ کپل لابراتوار کې چا ماغه غیر عضوی مرکب ګرانو زکونکو څو غیر عضوی مرکب د امونیم سیانیټ چې تخته په سرام تاسو ته لیکم چې په سماتو غزدا شي نو دا یعنی اماغه عقیده چې موجوده و د برخلاف یعنی د غیر او زی مرکب نه یو زی مرکب راมายسته ک خاګرانوس دا کاون کو په 1302 اټویشتم کال کې چې یو جرمني په هو د برزیلوس پنم یو غیر یو او از... د غیر او زی مرکب نه یو او زی مرکب څکه جوړکه چې اماغه غیر او زی مرکب نوم څو امونیم سیانید څو ګرانو زده کونکو تاسو ته پیښم دا ماده لیکل شوې ده چې امونیم سيانيد دا ان ایچ څالور او سي ان د دې نوم څه ده ګرانو زده کونکو دلته تاسو ته لیکم چې مشخص شي د دې نوم دا امونیم سيانيد امونیم سيانيد دا چې دا ګرانو زده کونکو یو غیر زې مرکب ده څه ده غیر اوزوی مرکب خا ګرانوز د کوکل چې د تهرارت ورک د د څه علامه ده د د حرارت علامه ده نو د دې نه یوریا راځي تک یعنی یوریا جوړ کړي چې یوریا خپل څه دا یو اوزوی مرکب ده د یوریا فرمول ان ایچ دوا سی او دا د یوریا فرمول د ګرانو ساکاون کو د دینو یوریا یوریا یو يو اوزوی مرکب ده یعنی yani هغه عقیده چې موجوده وو د هغه خلاف یعنی yani یو څه راมายست شو چې د غو په خلاف کې وو yani یعنی هغه چې څه عقیده درلوده داسې یعنی دا, دا, دا غوي عقیده غلطه وو دی اده ثبوتوک اوه لار ثبوتوک په اته لسو اته وشتم کال کې چې مونږ کاولې شو دی یو غیر زی مرکب نه یو عضوی مرکب جوړ کو دا په لابراتوار کې جوړ ک نو کله چې دا جوړ ک ګرانو زکهونکو په کیمیا په عضوی کیمیا کې کی. په کیمیا کې کی خصوصا په عضوی کیمیا کې کی یو انقلاب راมายسته شو یعنی دا په چټکه سره واده وک یعنی دا یو عمل وو اولنی عمل وو چې او زوی کیمیا په پا پاره خړو دات څه شو دا خبره شو یا هم دا انکشاف وکړه خا ګرانوز دونکو بیا په ملیونونو او زوی مرکبونه ترکیب شو او جوړ شو د انډیل پارا دی. او ځې مرکبات چي دي د غیر عضوي مرکبات نه دي او مونږ کولی شو په مختلف ځایونو کې د دینه دی استفادہ وکړو مثلا په طبابات کې په طب کې مونږ کولی شو د دینه استفادہ وکړو په کرانیز کې د دینه دی استفادہ کوو مثلا امدا یوریا چې خپلات سره دا یو سره ده چې د تا مون سپین سره هم ویل شو مون په کرانیز کې مون د دینه استفادہ کوو بلګرانو زکاون کو مثلا ته صنعت کې مونږ د دین استفاده کوو په مختلف ځایونو کې د اوسوي مرکباتونه مونږ استفاده کوو یعنی yani په رزنه ژوند کې د دینه مونږ استفاده کوو او زموږ لپاره د انسانانو لپاره دا ډیر ارزښناک دي کله مسر په توګه امدا وسته په امغه کوټه کې چې تاسو یې استی کا خبر شاو خو کې وګوري حتمًا تقریبا 80% د امغه شیان چې تاسو شاو خو کې دي د اوسوي مرکباتونه جوړ شوې دي مثلا کځغ پله ز امدا سنفو خایم تاسو ته مثلا ګرانو زركون کو دا مارکار یو عضوی مرکب ده مثلا دا کتاب یو عضوی مرکب ده مثلا امدا تخته ام مثلا میز څوکی دا ټول عضوی مرکبات دي حتی دا کالج مونږ غوندو دا یو عضوی مرکب ده ډوډی چې مونږ خورو دا یو عضوی مرکب ده نو د دې زاینمون پوی ګرانو زکون کو چې عضوی مرکبات یا عضوی کیمیا یعنی ټول کومومي مونگو واي اوځي کی میا چې دا د انسانانو په ژوند کې ډیر ارزښت لري نو مونږ باه ډیر کوخو کوچې په سماتوګه د دل پرچ سماتوګه دا مونږ په سماتوګه زکو او د دل پرچ په سماتوګه زده کې ویډیوګان په منځمه توګه تعقیب کیږي رانځه کوونکو دا او د لومړی لواسټ لومړی لواسټ د کیمیا مضمون نه هم ټولګه چې مونږ ولوستل هېلمندم چې د نوې درسنامو یو څه د کړې ویګرانو زده کوونکو او تاسو کورنۍ د انده څه ده تاسو کولای شئ په خپل کتابچکې همدا ستاسو شاوخوا کې زین شیان چي ده د غوی لسونه واخلې چي اغوی اوځي مرکبات وی یانیکه تاسو ویلې کې اول د هماغه نوم ویلې کې بیا وایي چي دا اوځي مرکب ده یا نه ده اوځي مرکبات کې یو ناقل زت تاسو ته دار کم هماغه شیان چي سوځيږي ستاسو شاوخوا کې هماغه شیان چي سوځيږي هغه یڅدي اوځي مرکباتی مثالان که زده دا مارکر و خایم د سوځي نو دا یو زموږ مرکب ده نو تاسو خپل شاوخا کې وګوري او د مغه شین چې تاسو شاوخا کې د غلست واخلئ او ولیکي ګرانو زکهون کو د دیل لپاره چې د نهم ټولګي کیمیا مضمون ویډیوګانې په منځمه توګه تعقیب کئ او په منځمه توګه زده کې نو چینل لايك او سبسکرایب کئ او د کتاب سافت که تاسو غواړئ تر لاسه کئ نو تاسو کولی شئ د ام د ویډیو دیسکریپشن کې لینک موجود د دا ما غزاینه ډانلوډ کړئ تر بل موضوع تاسو لوی او بخون کې خدای تاسو پام خو وخت ولري خدای پامان